بسم اللہ الرحمن الرحیم نن دا ټولو کرموالو د پاره د ډسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کرم د پاره ډیره خوشی خبره ده چې نن الحمدللہ مونږه کامیابی سره د احساس سروے پروگرام آغاز وکړو. په دا احساس سروے پروگرام کې تاسو پته ای چې د ټوټل د کرم 70,000 کورونه مونږه په 356 بلاکس کې تقسیم کړی دي. دا 356 بلاکس د پاره مونږه هر یو بلاک د پاره یو استاد اغسته دي. په هر بلاک کې 150 نه 250 پورې کورونه دي. دا استاد ته مو یو میاشت ٹریننگ ورکړې دی او دا به هر یو کور ته رسی او هلته چې کم معلومات دي په کور باره کې چې څومره افراد دي پکې، ذریعه معاش یې څه شی دی او څومره کسان یې بار دي، هغې باره کې معلومات حاصل دي. دا دا معلومات به حکومت پاکستان سره محفوظ وي او دا معلومات چې کم دي هر یو استاد سره یو کمپیوټر دی په هغې باندې به دا معلومات اخلي. دا آرمی، ایف سی او پولیس سیکیورٹی پلان ورته جوړ کړی دی. هر یو استاد چې کم دی چې کم کم کور ته ځي مونږ په نگرانی کې وي او سیکیورٹی په خپل ځای کې موجوده دی. دا التماس دی چې کله دا استاد تاسو کور ته درشي تاسو به دغو ته دغه معلومات صحیح صحیح ورکړئ. زمونږ په کورو کې کونډې، زمونږ په کورو کې ماشومان چې کم سکولو ته ځي دغه تعداد چې کله حکومت ته صحیح ملاو شي بیا هغې مطابق حکومت دا فیصلہ کوي شي چې کم زیتا کم امداد پکار دی او حکومت همیشه دغه کوشش چې امداد حقداري ته ورسی. سبا به دغه امداد چې کم راځي په دغه معلومات په مدد به راځي دغه علاقې ته. دې دپاره دا التماس دی چې دغه کې ډسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سره او حکومت سره تاسو کوآپریشن وکړئ. تھینک یو.